بسم الله الرحمن الرحیم. محترم او معزز ورونو، د الله جل جلاله د سپیڅلو نومانو په سلسله کې یو سپیڅلی نوم د لوی رب جل جلاله المتکبر جل جلاله دی. المتکبر جل جلاله د دې معنا دا چې تر ټولو لوی رب، او په معنا کې علماو ژور تحقیق کړی دی او د دې تعبیر په مختلفو الفاظو کړی دی. فرمایلی دی چې ذو الکبریاء العظیم المتعالی القاهر لعتاد خلقه، هغه ذات چې د ډېرې لوی چشتنې د ډېرې لوی او ډېرې لویې چشتن دی او پر ټولو مخلوقاتو برلاسی دی. په دنیا کې هیڅ قوت، هیڅ طاقت د دومره لوی رب او د دومره لویۍ لرونکي ذات په مقابل کې پر هیڅ حساب دی. او د الله جل جلاله دغه سپیڅلی نوم د قرآن عظیم شان په یوه مبارک آیت کې راغلی دی چې رب جل شانه فرمایي: هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. او په احادیثو کې هم یو روایت کې راځي، حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوه ورځ پر منبر ولاړو، دا آیات کریمه وفرمایه: والسماوات مطویات بیمینه سبحانه وتعالى عما یشرکون. د دې آیات کریمه تر تلاوت وروسته بیا دا خبره وفرمایل: یقول الله عز وجل انا الجبار انا المتکبر انا المتعال. الله فرمایي زه جبار ذاتم، متکبر ذاتم، متعال ذاتم. متکبر ذات د ډېرې سترې لویي لرونکی. د الله جل جلاله دغه سپیڅلی نوم دا د الله جل جلاله لپاره صفت دی او د مخلوق دپاره ذم یا بدی ده. صحیح مسلم شریف یو روایت را نقل کړی دی چې روایت کوونکی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من كبر. هغه څوک به جنت ته داخل نسی چې په زړه کې یوه ذره کبر وي. البته یوه خبره سته، هغه دا چې یو کبر دی او بل د الله د نعمتونو اظهار دی. کبر دې ته ویل کیږي چې یو څوک یو نعمت لري، په دې نعمت ځان تر نورو لوړ ګڼي او نور تر ځان ټیټ ګڼي، او د الله د نعمتونو اظهار چې الله عزوجل یو امتیاز ورکړي، شی جامې واغوندي، دا بیا تجمل په دې نیت باندې چې دا د الله نعمت دی، د الله د نعمتونو څخه زه ګټه پورته کوم، نو دا بیا کبر نه دی. ځکه یو روایت کې راځي: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسن أنيق ونعله حسنة هل هذا من الكبر؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا إن الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل: نه دا کبر نه دی،
بلکې الله جل جلاله ښکلی ذات دی او ښکلی انسان خوښوي چې جامې واغوندي. په هر صورت د الله جل جلاله دغه سپېڅلی نوم دا که څوک د یو کار تر شروع کېدو مخکې ښه په کثرت سره ووایي، په هغه کار کې به یې الله جل جلاله کامیاب کړي. بزرګانو مشایخو د دغه مبارک نوم دغه خاصیت په تجربه ثابت کړی دی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.